أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فبما رحمة من الله بس بسبب ده بوجه ده رحمت ده الله تعالى ده الله ده رحمت بوجه مني ده الله ده مهرباني بوجه مني لنت لهم تنرمي دو ده پارا تنرمي دوين مراد سوك دي صحابو ده پارا خپل ملګرو ده پارا تنرمي ولو كنت فظا كچري تو و فظا جب دي سخت وي جب سخت جبي تا فظ وي لكي سخت جب وي تا کروڑا جب وي يعني بد اخلاق وي خوي دي سخت وي بد اخلاق خوي دي سخت وي يو دم غليظ القلب زلو دي سخت وي زلو دي سخت وي سخت زلو دي تو لكي چې غصه ول ډیر راضي خپکی کی زر مروری کی زر بخلاقی بخلاقی دو گٹیم لگے چاہے کہ دے معاف کرو دغه نی چانس نی لیکن ما بیا ما رضا کی کی نو خپکی کی زر شخص لو او شخص لو دیتم بیل کی کی چې مثال په تور منی ترس پکې لکه مثال یو معشو می کنه اچانک ور غړي اجو بد ور کسي په دزړي منی درد شي داسي ټیک شو او شخص لري چې هغه لکه دا دغه بیانې لکه نو الله وی چې ستا زړه نرم دی او ستا جبه نرمه ده د زړه نرم والی او د جبې نرم والی د وجه نه سجل وشو لنفزو من حولک که ستا زړه نرم نه وي جبه نرمه نه وي نو لنفزو نو دا به خوارشي به و تښتېدلي به و جداشي به و لریشي به و من حولک ستا ارد گرد ستا گیر چاپیره ستا خوا او شانه بتلیو تس نشیبو لنفزو من حولک خو زما پیغمبرا ستا خوا نه څوک تلی نه دی ستا نه څوک مرورشی نه دی تا نه څوک خپشی نه دی ټیک شو او تا نه څوک جدا شی نه دی چې نه دی جدا شی نه دا ستا د نرمې ژبې او ستا د ښایسته او اخلاقو او ستا د هغه د نرم زړه دغه دی لکه د هغه هغه صفت دی یا د هغه هغه کمال دی یا د هغه هغه میوه ده ثمره ده چې خلق ستا خواله راضي خو ځینه پوه شو صف دا خبرې چې کله وشولې نو الله پاک نبی علیه الصلاة والسلام ته څلور خبرې وکړې یوه خبره یې دا وکړه فاعف عنهم ای زما پیغمبره که چېرې دا خو ستا ملګري دي او ته د دو پیغمبري په تا ایمان راوړ دی که چېرې دو داسې یو غلطي وکړي یو کوتاهي ترې وشي فاعف عنهم دو معاف کوا سجلو کا معاف کا سجلو کا دو دي دغه یو علما غالبا شامی هم یو قول لیکل له وی الله پاک دا صحابه چې دی غره کړی اختارهم الله تعالی لصحبه نبیه الله پاک دا صحابه په دې خلقو کې اڼول غره کړی لصحبه نبیه دی پیغمبر ملګرتیا دی پاره نو زکه ورته وی چې کدونه سه غلطی وشي کوتاهی وشي نو چلو کا فاعفو عنهم نو موږ ته مو وش تباک ما غره کړ دی خجی که چری دای موږ ته یو خبره ویلا چې که تاسو سه اون سره هم سه ملګري لکه ستاسو دغه تاسو په مشران یی تاسو په لکه بالا یی او هغو ستاسو د دست لاندې یا ستاسو زیری تربیت چې کوم خلق دی هغو هم څه غلطي وشي نو څه چلو کوي فاعفو
امام قوم دیجدا مقتدیان معاف کامیر قوم دیجدا معاف هر مشر تا مطلب دی کی دا نرم مزاجی طرف تا لگا دے کنا دیر جات دیر جات دیر جات لگا خلق سره کم تا یا دعوت کا یا دی اور سی نرم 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 دعوت رسو ان شاء الله راشی جدا خبر موز دتا گورا جی موسی علیہ الصلوۃ والسلام پر چ اللہ فرعون بس چ اللہ موسی علیہ الصلوۃ والسلام هارون علیہ السلام لے گ نور دے اذهبا دوال لاشی خلیکن فقولا له قولا لينا دته بګور وینا نرمه کوي ها داس نه چې فرعون ته ته چې کوم خدایان معنی جو داستا خدایان او د زمون خدای یو شه دي نه نه خبر بستا دغه خو وینا انداز بنرلی پالیسی کې بدغه نه پالیسی به ټیک ټاک بیا کوي چې کوم بیا وینا نرمه کوي نو ګنه الله ته پته نه و چې د فرعون سره نه مني او بیا علی فرعون لا پیدا نه الله ته پته و چې نه مني ٹھیک شو بیا ولې دا موږ ته چلخه موږ ته طریقه خو پوښښو خاجي صلی الله علیه وسلم او صحابه او د یمن طرف ته او بیا ورته چې یسرا ولا تعسرا نرمي کوي سختي موږ داسې ډېری خبرې دي غبرال د ټولې بدیجه ګراجه مکیږي نه ټولې موږ راجه مکو بیا موږ دا مقصد پاتې کیږي خو ضروري ضروري ټکي او خبره به نه اړو چې کوم د دغه کی راځي خاجي ها فاعف عنهم ندوس جلوکا معاف کا دیمه خبره واستغفر لهم زکه ستا مخالفت چې سړی وکړ نبی رسول الله سلام دې استاد حکم عدولی وکړه ستا حکم مات کړ چې ستا حکم مات کړ خو الله حکم مات کړ خو الله نه فرمانی شو نو چې الله نه فرمانی شو الله نبی رسول الله اول نه ته معاف کا بیا به ما ته لاس پورته کې دواب وکړي چې الله دې واست معاف کا په ما باندې به معاف کړي پوښو سو واستغفر لهم نو دین موږ ته دا خبره معلومه شولا چ مشر ل پکار دی چې خپل کشران الله باخنه دعا غواړي او کشر لم پکار دی چې مشر ل غواړي چې نبی السلام دغه ته وی چې لا تنسانا یا اخي یا اخي فی دعائک یا زما وره زما مونږ خپل دعا کړنی کې کشر ته ویل کشر لم پکار دم ته بل خبره معلومه شو وشاورهم فی الامر دریم خبره مونږ بل پته ولا ګل دریم خبره نبی السلام دی دون مشوره واخله معنی دوله اهمیت ورکا د دوه رائے حاصله کا دو کی مطلب دا ده چې ځان سره کینه او مجلس کې نو دیره دو یو قدر منزلات سټیټس مقام به مرته ملاو شي او بل خبره موږ ته هم دا پته لګی تاسو خپل کارونه په مشورې کوي تاسو خپل کارونه په مشورې کوي مشاور په خبره خلک پیچې دا مشوره چې د دین کارونه لپاره سنت تاسو لپاره مستحب ده بهتر خبره ده سیدا بالکل مشاور بعضی کارونه دا چې فرض هم ده مشاور په الامر او مشوره او کدو سره په کار کې یعنی په خپل تاسو سره کارونه دي تاسو څه کار چې کوئ خپل صحابه ځان سره کینې مشوره پکې وکړي خو دینی کارونه کې اهم مشوره دینی کارونه کې ده فیضا اعظم ته د درې خبرې چې کله وشولې فیضا اعظم تر مخکې یو خبره کړې وه نو تاسو ته شاید معلومه چې نبی رسول الله والسلام دغه باره کې داوه او خود باره کې چې مونږه دلته جنگ وکړلې لیکن بعضی کسان رای دا و چې نو بدر کې مونږ مونږ به خامخ ځو نو چې رای کړه واغستله هغه وخت کې منافقان رای هم دا و چې مونږ دلته وکړلې یعنی جهاد هغه دوه قسمه دی خو هغه پرې ده خو بهرحال نبی علیه الصلات والسلام فیصله وکړه چې ځو نو چې نبی علیه الصلات والسلام فیصله وکړه زغره مزغره زغره مقره واغوستله چې راووته نو صحابه بیا ځان له مشوره کړه چې نبی اسلام چې ته مونږ نه خفه شې نه ځکه د هغه رای خدا مونږ دلته جنګ کړی وحود ته نه صحابه خپله خبره واپس کوله چې واپس کوله نبی علیه الصلات والسلام ورته وویل چې د الله نبی چې یو ځل زغره واغوندي دی بیا کور کې جنګونه دی بیا ځي ٹھیک شو نو فیضا اعظم تا کله چې ته یو کلک اراده د کارو کې پوخ مضبوط اراده وکې نو بیا به چل گئی بیا به یې نه کوي استغفر الله لکه مطلب دا زمون خبره بشي نبی رسول الله والسلام ته داسې الفاظ نه خو لکه مطلب دا چې نبی رسول فیضا اعظم تا کله چې ته یو اراده وکې قصد وکې او کلک خبره وکې اوسې چلو کا فتوکل علی الله بیا ځان په الله منی وسپاره ځان په الله منی وسپاره استغفر الله خا ځان چې الله منی وسپاره توکل توکل دي ته لګي ځان په الله منی سپارل سي شي ځان په الله منی سپارل اوس د دې بیا ډېر خبرې دي خو لکه مخکره زما یو حدیث ویلو هغه دا د نبی علیه الصلاۃ والسلام وي زما د امت نما لس شپېته زره کسان بی حسابه بی کتابه جنت ته منډه وي لاړ بشي صحابه ته تاسو کوم من هم یا رسول الله دا کسان څوک دي موږ ته لګوخه څوک څوک دي نبی علیه الصلاۃ والسلام خبرې وکړي چې دا هغه کسان دي لایق ته اون د داغونه نیک دي زموږ د علاقه کې هم شته داغونه چیک دي دا سوزول ٹھیک شو امیر صاحب پکې سیګریټو باندې سوزول کې والله والا ما غوښمه ده پته نشه خو بوخا به دا جمع به شي چې ګټي به تو دولې مطلب
آه خلاك سوزول داغونه خودل دویم خبر دادا چی ولا یسترقون بخواه و دمونو اغا وقت که نبیه صلات و سلام وقت که دمو شرکی دمو اغیی که بدا اللہ نا علاوه نور چانه مدد قختل لکه نن سبا چی دا بریدان دی چک شو شرکی دمونه زکر سیدم چی اغا نبیه صلات و سلام پخ پلا چلی چو تاسی کرده مگلی دی اخری صورتونه درم ولایت توی یرون بدفالی نکل بدفالی دیتی چی دیس پیره دیتی دم اختمینین کتیر پخواه چی سو که در سفر لطز لگ جه پولو چاپده چر تا زیست سر سپیره را منی پیخشه اونن نن پلانکی سره را غل لی اول سودای ودار کرده طول رد من ودار رو چلی دلی دا اب دقا پاکی شامل لگ دقا سپیره دیگن دقا دیگن نو پخواه دا طول خبر لکه دی سپیره دی دی قولو دی دا مخی پیغمبران تیویل شی دا شی پاکی نشتی خواه دا بدفالی دی تیویلی کی گی نور بدفالیان این دی چه دا کار میو کرد چه دا اوشو دا او سلورم خبره وعلى ربهم يتوكلون دا سلور کارونه چې سوګه کوي یعنی مطلب دا دی چې داغونه نیک دي دا رنګ مطلب دا دی چې شرکی د مونږ نه چي دا رنګ سپیره د غړو بدفلې نه کې ددا چلو کوم بدا چلو کوم او دا رنګ الله منی ځان سپاري وعلى ربهم يتوكلون نو ال نبی رسول الله می دابا جنت ته ځي فتوکل الله الله منی ځان وسپاري ولی وسپاري ځکه ان الله يحب المتوكلين الله غواړي دا چې ما ته ځان حواله کړم الله مینه کې د خلکو سره فبما رحمة من الله بس بسبب ده رحمة الله تعالى فبما بس بسبب ده رحمة رحمة من الله ده الله تعالى لنت نرمت لهم دوی ده پارا ولو كنت او كجربت فزن سخت جبه والا سخت جبه دهیسه بلا مانا منگه نوا کری سخت جبه سخت خوی هم که ویلی شو مزمگ علاقه که خوی چا سخت یا قب سخت جبه کنه فزن سخت جبه غریز القلب سخت زړه والا نو لن فزو خوارشی به من حولی که از تاگیر چا پیرینا فعفو عنهم فعفو معفو که عنهم دوی یعنی ما فعفو معفو که عنهم دوی تا یا فعفو عنهم دوی معفو که واستغفر لهم بخنه غوار دوی ده پارا وشاورهم مشوره واخل دوینا هم دوینا فی الامری پکار که فإذا عزمت بس کل چتک لک اراده او کنو فتوکل بزان اس پر الله تعالی معنی ان الله یقین الله تعالی يحب من غير متوکلین دو زان سپارلو سر الله معنی زان سپارون کو سرا بیا فبما پس پس سبب ده رحمت رحمت من الله اذا الله تعالی لنت نرمت لهم دوی ده پارا ولو قلت کہ چریوے تفزن سخت جبی والا غليظ القلب سخط الوالا لن فزو خامغا قرشي بو من حولك استغفر جابيرنا استخوشنا من حولك استخوشنا فعفو معف عنهم دي واستغفروا بخنوا وارا لهم دي دبارا وشاورهم مشورة واخلا هم دينا وشاور مشورة واخلا هم دينا يا مشورة اغوارا دينا واخلا اغوارا يوشيري دوم سيدا فی الامر بکار کی وشاور مانا مشورہ او قصید هم دینا فاذا عزمتا پس کل جتکلا کی ارادہ او کی فتوکل پس زان اس پر علاللہ پا اللہ تعالی مانے ان اللہ یقین اللہ تعالی یحب منکی المتوکلین پا اللہ مانے زان اس پر ان کسرا اللہ موفقنا لما تحب و تحب